شمالي وزیرستان کې څلور پاکستانی پوځیان ووژل شول. دا پاکستان پوځ وايي شمالي وزیرستان کې د سړک غاړې چاودنه کې څلور پاکستانی سرتیري وژل شوي او درې نور ټپیان دي. پوځ تېره شپه یو بیان کې ویلي د شمالي وزیرستان خړ کمر سیمه کې د پوځیانو موټر باندې چاودنه شوې ده. دوی دا هم وایي چې تېره یوه میاشت کې دغه سیمه کې لس سرتیري وژل شوي او پنځه دېرش نور ټپیان شوي دي. د پاکستان لومړی وزیر عمران خان دا پیښه غندلې او د قربانیانو کورنیو سره یې خواخوږي ښودلې ده. نوموړي په شمالي وزیرستان کې د پاکستاني پوځ هڅې ستایلې او ویلي دي چې څو دښمن عناصر د قبایلي سیمو غیرتي ولس یرغمل کوي، خو حکومت به دوی ته د امن خرابوالي اجازه ورنه کړي. دا پیښې ځای خړ کمر خړ کمر کې نږدې دوه اونۍ مخکې د پښتون ژغورنې غورځنګ تر اتلس ملاتړي هغه مهال ووژل شول چې میرانشاه ته د غونډې لپاره تلل، خو خړ کمر کې پوځیانو د دوی د تګ مخه ونیوله. دې پیښه کې د پنځو پوځیانو په ګډون د غورځنګ ځینې کسان ژوبل شوي وو. د پښتون ژغورنې غورځنګ دوه مهم مشران محسن داول او علي وزیر چې له شمالي او سویلي وزیرستان د پاکستان د ملي اسمبلۍ غړي هم دي پر دغه پوسته له پوځ سره تر ټکر وروسته په بند کې دي. لا څو میاشتو راهیسې شمالي وزیرستان کې عادي حالات وو، خو د خړ کمر له پیښې وروسته بیا هلته ګرځ بندیز دی.